سلامونه جوړ په خیر خیر اغلا زموږ یوټیوب چینل ته په دې هیله چې تاسو هم روغ او جوړ اوسئ. په دې ویډیو کې چې تاسو ته ښایم څنګه کولای شو له خپل انډرایډ فون سره انډرایډ موبایل کې له مختلفو تخنیکونو نه او له مختلفو اسانتیاو نه استفاده وکړو. نو راځو شروع کوو. لومړی کله چې تاسو غواړئ په موبایل کې یو اپ را خلاص کړئ، مثلا زه ان مای کې زه غواړم دا ګالري را خلاص کړم، نو زه راځم په دې باندې کلیک کوم، وروسته د دې نه ماته را خلاصېږي. خو زه داسې هم کولای شم چې راشم په دې ګوګل کې په دې مایک آپشن باندې کلیک وکم او څه چې غواړم هغه دلته ورته ووایم. خو ان مایکس دا کار اوس ځکه نه کوي، لکه زه به اوس ورته وایم چې اوپن سامتنګ وین ټراګ، ځکه چې دا خبره دا کوي چې زما ریکارډینګ آن دی. نو که چېرې تاسو آفلاین مطلب بل زما ریکارډینګ آن دی، نو ځکه دا خبره نه کوي. نو تاسو راځئ په دې باندې کلیک کوئ او وروسته دغونه هغه څه چې تاسو غواړئ هغه ورته وایئ په انګلیش ژبه. لایک زه ورته وایم چې اوپن ګالري، مطلب ما ته ګالري را خلاصه کړه، یا زه غواړم چا ته زنګ ووهم که نه، زه په دې باندې کلیک وکړم چې کال تو احمد حیات، کال تو آغا جان، یا زه مختلف نمبرونه هغه نمبر چې تاسو ورته نوم ورکړی دی، نو سمدلاسه به همغه کس ته کالینګ ورځي. دوهم، څنګه کولای شو د ګوګل اسیسټنټ په سره په خپل ګوګل کې یو ټرم سرچ کو، مطلب یو سوال یو اکشن زه غواړم هغه زه سرچ کړم، نو زه د ګوګل د اسیسټنټ نه څنګه استفاده کولی شم. ان مای کیس تاسو هم راځئ ګوګل ته، په ګوګل باندې کلیک کوئ او دلته تاسو د مایک آپشن دلته هم لرئ، نو په دې باندې هم تاسو کلیک کوئ، هغه ټرم چې تاسو یې غواړئ نو دلته یې وایئ. نو داسې ماته مشکل را کوي، مشکل دا دی زما ریکارډر دی، ځکه چې زما ریکارډر آن دی، نو په دې وخت کې زما ګوګل اسیسټنټ څنګه دی کار نه کوي. که چېرې تاسو دا کار وکوئ نو تاسو لپاره به دا کار ترسره کیږي، مطلب د ماري کارډر آن دی ځکه دا کار نه کوي. سمه ده؟ کله مو هم غواړئ چې خپله وینډو مو، یا کله هم تاسو غواړئ چې په وینډو کې سپلټنګ کوي، لکه تاسو یو آپشن روان دی دلته، تاسو یو لیکنه کړې وي، مطلب زه راځم په ریمایندر کې سمپل زه یو څه شی لیکم. سمه ده؟ زه دلته ورته لیکم چې سلام علیکم، اوکې دا مې ورته ولیکئ. سمه ده؟ زه دغه ټرم غواړم دلته دې هم ما سره پاتې شي، او زه غواړم چې دغه ټرم زه راواخلم او فیسبوک کې پوسټ کړم. زه راځم فیسبوک ته، مطلب زه فیسبوک کې زه همدا پوسټینګ کوم. نو فیسبوک زما خلاص دی، رایټ سمتنګ، زه به ورته وایم چې دا شی لیکم. نو دلته ستاسو شی لیکئ، نو دلته ستاسو هغه ټرم لیکئ که نه. یا مطلب دغه وینډو دی، تاسو سره دوه وینډوګانې دي، صحیح دی؟ یوه وینډو دا دی. سمه ده؟ ګوره زه به دا وښایم چې ما سره څو وینډو په دې کې اوپن دي، څو ټب ما سره اوپن دي. ګوره یو دوه درې څلور پنځه شپږ، صحیح ده؟ تاسو که چېرته غواړئ اټ ا ټایم په دوه وینډو کې کار وکړئ، نو تاسو راځئ په دغه آپشن باندې کلیک وکړئ. ګورئ دلته به په دې کلیک وکړئ. سمه ده؟ دا شون تاسو به دا برم خېژولی شئ، لاندې هم راته ورسلی شئ، او بیا له دې نه راسته ما سره چیږي، مطلب دا بارنۍ وینډو کې ما سره فیسبوک خلاص دی، او په لاندې وینډو کې ما سره ریمایندر خلاص دی. اوس ګوره اټ ا ټایم زه له دوو وینډو سره کار کولی شم، هم فیسبوک او هم زما ریمایندر خپله. نو زه راځم لکه زه سلام علیکم دا ټیکسټ دی، صحیح دی؟ زه دا کاپي کوم، راځم دلته فیسبوک ته، او فیسبوک کې سمدلاسه څنګه کوم دلته پیسټ کولی شم. سمه ده؟ نو زه دا دلته پیسټ کولی شم، او کولی شم چې ویلیکم، یعنی دا اسانه طریقه ده. په دې اسانه طریقه سره تاسو دا کار کولی شئ چې دوه وینډو تاسو په اټ ا ټایم خلاص کړئ. سمه ده؟ اوس تا دا نه دی پکار، ته بیا وځي ترې نه، تا کروم پکار دی چې په یو کې ته فیسبوک خلاص کړئ، او په بل کې تاسو سره باید کروم خلاص شي. سمه ده؟ یا تاسو دا وینډو نه خوښوئ، نو دې لپاره تاسو راځئ بله وینډو، یا تاسو په دې کې وینډو لرئ ګوله اوس ما ګالري را خلاصه کړه. سمه ده؟ ګالري ما سره خلاصه دی. نو تاسو کولی شئ خپله دا وینډو چینج کړئ، مطلب وینډو په دوه وینډو باندې ریسایز هم کولی شئ، چې مطلب بره داسې کمه راشي او لاندې دومره راشي، او یا هم تاسو لاندې کمولی شئ، لاندې دومره راشي او بره دومره راشي، یا خپله تاسو پکې چینجز هم راوستلی شئ چې مطلب دا دې بره لاړه شي او هغه دې هم لاندې راشي. ګوره دا بره لاړه او هغه هم لاندې راغله، صحیح دی؟ نو مختلف آپشن دي، دا په اسانتیا تاسو درکوي چې په اسانۍ سره دا کار څنګه په انډرایډ کې ټو وینډوز څنګه اوپن کولی شم. سمه ده؟ آیا کله به هم تاسو داسې کړي وي چې تاسو یو څه لیکئ او هغه تاسو نه هېرېږي، یا فیسبوک کې کومه لیکنه موجوده وي، تاسو څنګه کولی شئ هغه کافي کړئ؟ لکه زه ان مایکس راځم فیسبوک باندې راځم، که خوندې داسې ګوته نیسئ او دا کاپي ټیکس کوي. سمه ده؟ دا وایي چې کاپي تاسو لاړه کلیپ بورډ ته، نو دا کلیپ بورډ د څلورویشت ساعتونو لپاره تاسو سره کار کوي، مطلب په څلورویشت ساعتونو کې، څلورویشت ساعتونه سوري وبخئ،
د دغه کلیپ بورډ دا کاپی ټو کلیپ بورډ کچیر زده باندې کلیک وکم کنه او کاپی ټیکس وایم نو دا وایي زه کاپی ټو کلیپ بورډ دا کلیپ بورډ تراره دا کلیپ بورډ دا سره تر هغه وخت پات کیږي تر څو چې تاسو دا خپل ټلیفون ریسټارټ کړئ نو لکه زه به اوس ګورم کړم ریمایندر کې زه اوس شی لیکم نو ما هغه څه حال ته کاپی کړی دي زه غواړم دلته پیسټ کړم نو تاسو راځئ هم دلته هم ګوته ټینګه نیسئ او په دې کلیپ بورډ آپشن باندې کلیک کړئ دا وګورئ کلیپ بورډ نه کلیپ بورډ باندې کلیک وکړئ نو دلته تاسو ته راځي هغه څه تاسو کاپی کړی دي هغه به ټول شیان تاسو څنګه شي دلته به وښودل شي سمه ده نو تاسو کولی شئ هر هغه څه تاسو غواړئ دلته به تاسو ته ښکاره شي سمه ده لکه زه ورته وایم چې مطلب دې ما دې هغه سکرین شاټ هم تاسو سره کلیپ بورډ کې راځي ګوره دا ټیکس ما لږه جای را کاپی کړی نو زه کولی شم دا را واخلم دلته یې پیسټ کړم یعنی مطلب په کلیپ بورډ کې تاسو سره مختلف څیزونه څنګه کېدلی شي پاتې کېدلی شي تاسو د خونه څنګه کولی شي استفاده کولی شي لایک یوټیوب چینل باندې ما لینک دی په دې باندې تاسو کلیک کوئ دا هم راتللی شي یعنی مطلب ات ټایم تاسو کولی شئ کلیپ بورډ سره چې خپل لیکنې کاپي کړئ او بیرته یې دلته پیسټ کړئ یعنی دا اسانه طریقه ده چې تاسو کولی شئ خپل پوسټونه له غږه کاپي او دلته هم ځان سره پیسټ کړئ سمه ده کله هم تاسو دا سکری دی په ګوګل کې سرچ کوئ تاسو ګوګل کې مو سرچ کړئ دی تاسو غواړئ چې یا زه به سمپل داسې درته وایم چې فیسبوک کې تاسو لرئ مونږ ځکه افغانان فیسبوک زیاتره استعمالو لکه زه بی بی سی پښتو باندې دا خبر یا دغه ټیکس یا دغه لیکنه زما ډیره خوښه شوه دې ته زه راځم نو زه دا څنګه ځان سره کاپی کولی شم مطلب دغه ټیکس زه څنګه ټول ځان سره اخیستلی شم نو زه راځم په دې باندې کلیک وکړم تر څو ما یو ویب ته ورولې دې صفحې ته مې راوستی نه دی نو دلته که چیرته وګورئ تاسو هر یو ته راځئ هر یو دا سکرین شاټ کوئ نو دا تاسو لپاره سخت خبره ده چې هر یو سکرین شاټ کوئ سکرین شاټ یې واخلئ دارنګه او هر یو بیل بیل بیا ځان سره وساتئ اسانه طریقه یې څنګه دی تاسو راځئ دلته کلیک کوئ سمه ده نو کاپی لینک باندې کلیک وکړئ لینک هم څنګه شو کاپی شو چیرته لاړو هماغه کلیپ بورډ ته بځئ نو تاسو راشئ ګوګل کروم را خلاص کړئ کروم به را خلاص کړئ او په دې کروم کې به هماغه څه چې تاسو هلته کاپي کړي دي نو تاسو به راشئ دلته به دا پیسټ باندې ووهئ نو پیسټ سره به ووهئ زما ته سرچ کړه نو تا ته به هغه کم ټرم چې کم تا فیسبوک نه کاپي کوي نو دلته به تاسو څنګه شي اوپن شئ نو دا لیکنه به تاسو ته راشي نو دې په ځای زه راشم او دغه لیکنه یو په یو باندې زه سکرین شاټ کوم لیکنه په لیکنه نو زه راځم دلته دا درې نقطې وینئ په دې باندې تاسو کلیک کوئ او دا آپشن چې وینئ نو دا به هم کلیک بی وکړئ تر څو ډاونلوډ شي نو تاسو سره به دغه فایل څنګه شي از آف لاین موجود وي زه به راشم د خپل انټرنیټ کنکشن به بند کړم پرې او را به شم و به ګورم چې آیا ما سره دا آف لاین موجود دی که نه یعنی آف لاین به هم په داسې یو شکل سره موجود وي په کوم شکل سره تاسو دا اوس آنلاین ګورئ یعنی هیڅ شکل به هم تغییرات نه وي راغلي ګورئ زه به اوس راشم دلته په ډاونلوډ کې به وګورم چې ما سره څه شی موجود دی سمه ده په ډاونلوډ کې اوس ما سره موجود وي ملګری ملتونه ادارې په سات وګورئ دا اوس ما ډاونلوډ کړئ نو که چېرې زه دا وګورم نو دا ما سره آفلاین موجود دی زه په کې خپله ښکته پورته هم کېدلی شم په کم شکل باندې چې آنلاین موجود وو همغه طریقه باندې آفلاین هم موجود دی نو دلته هم راته وایي چې یو آر ویوینګ آفلاین کاپی آف دس پیج ته د دې پیج آفلاین کاپی ګوري او همدا اوس دا ډاونلوډ کړی دی نو په دې طریقه سره په اسانۍ سره تاسو کولی شئ بېدونه چې تاسو سکرین شاټ واخلئ تاسو کولی شئ دا وګورئ لکه ما بل بی بی سی څخه راخیسته دی چې دغه شعر زما ډېر خوښ شو چې غوامې لاړه په ترپکو سندره او شعر دی نو دې له ځای زه راشم دا هر یو ټیک زه راواخلم دا کاپي کوم ګورئ اوس زما انټرنیټ کنکشن نشته دی خو زه دغه پیج په کم شکل چې آنلاین موجود وي کله انټرنیټ کنکشن وي په همغه شکل یې اوس هم زه لیدلی شم اوس وګورئ زه آنلاین ښکته او پورته پکې تللی شم کوم شکل باندې چې هلته موجود دی په بی بی سی ډاټ کام ویب سایټ کې اوس دلته په همغه شکل باندې زه لیدلی شم یعنې دا اسانه طریقه ده بدون نه چې تاسو وکړئ چې مطلب تاسو سکرین شاټ واخلئ نو دا کار تاسو کولی شئ ځم که چېرته تاسو غواړئ د سیکریټۍ په باره کې تاسو مطلب ډیر سیکیور اوسئ نو لاړ شئ د سیکیور په فولډر په نامه باندې تاسو په نوټیفیکیشن بار کې تاسو دا شی لرئ تاسو به دا بار راښکته کړئ دلته د سیکیور فولډر په نامه باندې د آپشن تاسو لرئ نو دا باندې تاسو انیبل لرئ تاسو د هغه کی سیف چې تاسو پکې ویډیو ساتئ یا تاسو پکې خپل پرسنل او شخصي پکچرز پکې ساتئ نو تاسو له دې نه استفاده وکړئ دا چې دی د خپل تلیفون اندروید لخوا څخه تاسو درکول کیږي او ډېر انټرستنګ طریقې سره چې دا له بایومیټریک مطلب ستاسو خپل دغه سره هم کار کوي له خپل ګوتې سره هم کار کوي او پاسورډ هم لکه او تاسو کولی شئ
دې نوم هم تغیر کړي او آیکن یې هم تغیر کړي. ګور دلته نوم چې دی سکیور فولډر او آیکن یې دی په دې فولډر په شکل. خو ما څه تغیر کړی دی؟ څه شته مې اړولی دی؟ نوم مې اړولی دی میمو ته او آیکن مې اړولی دی په دې شکل سره. یعنی په دې طریقه سره څوک نشي کولای ستاسو هغه سکیورټي اکسس کې وګورئ. ما دا اکسس کې راته وایي ستاسو فنګر پرنټ یا کوم پاسورډ ستاسو ورکړی دی، په هغې سره هم تاسو خلاصولی شئ. لکه زه خپله په ګوته باندې خلاصوم، ګوره ماته هغه څه چې ما دلته قلف کړي دي هغه ټول ماته ښایي. یعنی زما پرسنل فوټو په دې ګالري کې شامل دي، زما شخصي نمبرونه په دې کې شامل دي، زما شخصي فایلونه په فایل کې موجود دي، زما شخصي یوټیوب اکاونټ دلته موجود دی، زما کروم دلته موجود دی، او همدارنګه ټول هغه شی زه شخصي هم استفاده کولی شم. نو ما ټول شیان دلته څنګه دي اچولی دي، سمه ده؟ نو په مهرباني سره که مو دا ویډیو خوښ شوي نو لومړی لاړ شئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ، له ملګرو سره یې شریک کړئ، او هو هیر مو نشي چې ویډیو لایک او کامنټ هم ورکړئ. مننه له توجه څخه.